ahlasıma. Ah başa, o zaman gidip okşu. Ya Kudaya, ne halde tuttun? İpler der ne vakta kov? Nur kalak vakti kurtar aşı. Ya Allah, ta hayru ki. Tuttun ya? Ya tuttun ya? Ya Kudaya. Ey tuttun ya? Sen şu geri doğru kredi, arap da ne predi? Ta ta mi avaz ne de kredi, mahpul zuyet avaz kredi. Tuttun ya? Sen geldi, madu aya, sidi. Madu zuyet ne data poskulu. Ce plare n-am avut cu scurt cu hubuca, na? Au, hola șarma corta n-a razi. Vale, care de? Ce de șarma corta n-a razi? Zum tare celu n-a hai, vartavai ce de zan n-a pagel jurca. Ma apin în scul n-a tăstai, da car de zână colo? Săr ne bea drun șo, da banul la pahpala care de, au. Ce o so ce pale mua colo, nu pahpala era tahalui. Buista la suna matșa, ta șar ne de na, ce ta pahama șo mai lasu jatolo? Morim, da se ce gândi uri gridi? O gura cana, să ne va hame ce jur privi, hop domne privi. Riștea o cana muri, am spus vă lasă cu pe decor că tangi la ragli eu. Ha! Ta mana tangi ragli. Afpal puze o barat doșot ca. Ure doar de corna, șa bazai. Mungă să le corne la șu. To avem de la coruze. Pasar rata la nasie. Tu tenia raza, la tu teni nu mi dai bani de. Ha! Ya Khudaya. Ta pe cum guna că dini valema. Ce da azab de ata pahara kare de? Dar ta nisa kala o asi kana? Ce zi ta sara pura khabar o kam gazam la waja us pa gate ke khudi nisham ke nyo nikana danna raza, raza kin, kin Oh, nu ma da khabara kula kana ta ta khu pata da kana ga sar khuali nalula wa ta wili che da tol ka da gade da das khal ka kami de خزوانی نصیب شنو بیا نو بیا در یلی در لاسا ما سچلو که شپا میدل تا پا میز بانده تیره که نو ما ویلی کنه تا سچل کلیه دیو کنه سا بندو بستی کلیه و کنه کلیه میده کلیه میده خو داسه نه چوی نپیجنی یا نه مرا نپیجنی یا تا تا سا پتا دا ما تا پتا نیشتا خو ما تا پتا شتا کنه مرا دا غلیل کنه بس مرا اللہ بخیر کی خو چو اس دی بلا نخلاشو زودم سه شل بود که ما سمدم ده توت لانه خب آرام یخ پخ پروتو مودو او اخو بای را پاس خونم مالا تاسی چل ده کنا بیا او دشا و بیا خوده ده رو را پا مساو خمون ده پارا اوس ده سه چلو که مالا توتنیا جی بگم سه پرس دروا مشتو جی بگم سه داده خا ورشا ما ده تنگو دروا بیر خدا Tutenia? Ji begam sir. Minzarini tu vechi rashi. Tik de begam sir. Da de ora. Madam dil admission? Yes. Ji madam. Fi samra gon ko? Ji madam. Kina? Sumra di. Madam da 5000 rupees di. 5000 rupees? Ji. Ho par register ke ho har mein 5000 rupees entry kegi. Da wali. Madam, da account de tamas se palas kire. Hmm. Da hoti ra gata gapla ra. Raza, raza. Da principal se ego. Da afsar ta sar me lavigi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zade mahkama talim nara gali. Ji, please. Kini. Kini, kini, zata kini. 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 Thank you. Tasu di school principal hai? Aar ji. Tasu talim? جی خبر دار چی زما خر پرنسپل دی ما جو خدای کا پرنسپل دی ما مخ کی د دې سکول می خینو ما کنه اوس خو سو کی دار ما قدم راواله کاکا ته چپ ها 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 ته په دې سیټ ناشته او کده ناشته جی ز ناشته ما ما تاسو نه دا ته پوسو کو چې تاسو تعلیم جی اتم پاس ما اتم پاس مطلب دا چې زمون په ملک تعلیم یافته زنانه ډېرې کمی دي چې تا تم پاسې دې سکول پرنسپل کړې جی زه شابل سخر دلته په سیټ کېنولې ما د خدای کو بابا کې نولې زه په خپله څوکې دا دمه قدم لا واله نو سلام مونږ غل کې تا سکول د چا دی ما د خدای جی دا سکول زما دی د پنځیشتو میخو مالک پاتې شین کله د پنځیشتو انا میخي ما خاصه کې مې چې دا سکول په پرانیزم کله چې د ملک کوم دا والي چې کوم دي چې دا اعلی تعلیم مفتخي کنه او دا سموچه او دا یاغه چې کوم دي فایل چې کوم دي چې دا سکي سکول کې کنه صحتونه وایخي قدم راواله ډیر لا یو تم فز زنانه چې داسې سکولونو پرنسپل وي
چې د استادانو به څومره تعلیم وي وځي استادانه خو چې دومره اوچت تعلیمونه یې دومره اوچت د خدای په فضل سره هر یو چې کوم ځاتم فعل او شپږم فعل د خدای په فضل سره قدم راواله ززم او تاسو ټول پولیس سواله کو خو مشرانو ورته قیباله وي مالانو په دې خو پویګم پویګم اخه د پنځیشتو میخو مالک پادشم سګب خو نه سړیا نو چې زه په کاغذي کاروای کې د سکول مالک شمه که نه نو بیا زما خوښه ده چې څوک په سکول کې پرېږدم او څوک وباسم مطلب دا چې ما به د څوک ادارۍ نه هم بیا اخوا کې عجیبه دوستي ته ځواني دې نصیب شاه تا نه خوا کومه انګور به دې خوا کمه چې سکول درته اوزګار شي او ته یې مالک شي یاره څه زبردسته او میخینه خبره دې وکړه یعنی که دوته نه بهم د سکول نه وباسو چې هغې ته پکه ولګي چې د سور د سېره څو پخېږي ورکوې مورې بېګا مې خبرې اورېدې چا سره دې کولې لورې پلار دې راغلی وو خو د تانه مې ورته ونه ویلې چې خرمانه یې راشړلې ما وایي چې بیا به خفه شي مورې دا دې خو وکړه مورې بېګا مې ناشته غواړي زرکه نا مورې پخوا ستا مور وخه اوس دې واده شوی دی او ښځې ته دې وایي چې پخپله پخېږي الله نه دیک زما څه قصور دی ولې مې راله کوله مونږ در نه دا کړې ښه پخپله در راله کول ښودلې وو زما خبره واوره چې دا را شي نو ستا جبه تېرې شي ماشومان ناشته تیاره کا مشروټې نغرې دې کتلې دی ځان لپه هوا او بیا یې خوره توتنیا جی بیګم صاحب دې سکول ته ځم هلته به ناشته وکړم ځواني نصیب شه میخین صاحب سټامپ پیپر مکمل تیار دی نو بس کاغذ را دی خوکا چې ګوته درته ولګو قدم نواله دا والی بسم الله کوي دا بس چې ولګو صبر وکړه صبر وکړه ما نام دی ښه صحیح کاغذ یې کړی دا والی زی مبارک شي د خیره سا بس بس نه دی کنه دو گواهان من پکاري گواهان به سلام علیکم سلام علیکم وعلیکم وعلیکم بس دا گواهان دی راشي ما وتا ګوتو ده ګوله او تاسو متا ګوتو ده ګوي سر خیر خدای کنه مسکول می خاص کوس کول می خاص قدم لا وایه وی دا ولی سر او وی ولی دا ونی شوم پکې خو خیر دی مله بیا مون پکې سکول کې مکه خیر دی اوس پوي شوم دا ټول چل چې ده دام روزینه ته جوړ کړی دی ها نو چې پوي شي نو ته به دا چا سو کې ودی سر زما مطلب دا ده چې ډیرم خوکو زه در باندې خوشاله شم او دې یارو د مرک دغه دی په دې ګوتو لګوي مبارک شي ښه ګوتو لګوي بس چې کیسه ختمېږي ایت ځواني دې نصیب شه مبارک شي بس توس مال پیژنې نه بالکل نه روزګار نه راغلي نو روزګار خو ما سره بالکل نشته البته ځواني نصیب شه د مایي سیټ خالي ده خو ترخه یې لګه کمه دومره لږه ډېره انګریزیان پړو نه مور دي خر کاکاجي څه دې انګولې دې څوک دې زما په سیټ باندې ناستې دا تاماستر کنه په خوا به هم دې سکول کې وو کنه دې پرادې څنګه جوړه ده خو زما په سیټ باندې کې ناستو زم ډېر ته وایم چې سرمن دې وباسي اصل ته خبر زاله کنه انګولې کنه چې په واده کې دې زیاته خرچه شوی و کنه کاردار شیو ما کنه کاردار دو تنگول ما نو ما سچ له کوچ ما دا سکول سره در مثالو په تماسی باندې خاص کو قدم راوای سس دا دروغ دی ځواني دی نصیب شه دا ریختیا دی او سه اصل ته خبر دار کنه دا خو سه د دغه خبره کنه چې پرنسپل دې ساتي او کنه کنه خو دا کاج نه بالکل نه ما په دوړانې نه دی کوم چې ما در سره خالي نشتا اوستاین ګوردا برتی به کوم تنخواه هم ولا خیر دی 800 روپے ور کوم نو بس 800 دې څه څه به پیدا یوازې ځان دې زم چې ډېر دې ور چې سره را کو سري بار واځي کو نه په مخه دی خا یاره منم دې تماسی منم دې خو یو خبره ده تکو ما ځوانه کاغه پلاګ راغو نو هغه څه ده بس کوم ځواني دې نصیب شه دا غ بندوبس ما سره شتا ولې لوري ته خو ډېر خپه یې اسکول کې زماډي ربي عزت یو شو پس هغه تماس نه دي هغه زما په سیټ باندې ناشته او اسخر مې وای ما اسکول په تماس باندې خرڅ کو ما خو دې شاګولي به پیژندلې ما خو دې شاګولي زونه پیژندم ته کې نه لوري ته شاګولي حساب کتاب وکم
تماسه اچنه چې پلار یې راشي او چېرته ډس را باندې ونه کړي که نه مړه تغم مکوه ځواني نصیب شه مای بندوبست کړی دی که نه نه نو تا یې څه بندوبست کړی دی ما خو پوهې که که نه قدم را وایه په موبایل مې بندوبست کړی په موبایل نو په موبایلونو څوک بندوبستونه کړي افرین شه او په تا شه شاګلې وای دا خو دغه راغې رامبیر خان هغه په خیر راغې دا سکول زما د لور دی او دا څوک دی چې زما د لور په سر ناست دی میخین صاحب یو منګی اوبه راوړه او په دې میلمې اوس کا ډیر ګرم دماغي دي تا ته به دا ګرمي زوخې ما تا ته پته نشته زه سړی لوړ تېرو ما ډزم کې وکړه پاسم او که نه پاسم نو بیا جی څوک دی تما صاحب جی زه یم زه فون تاسو کړی بالکل ما کړی دی جی دا یو بدماش صاحب راغلی دی جی زموږ سکول ته دا تماچ کړی یم ور سره دي نور په قانون تاسو زمانه ښه پوهېږئ ته یې بدماشه کمال خو داسې مو وکړه که نه اوس دا کمال مو وکړه دا کوسۍ ته لږه پرېږده که نه ډېر وخت شو په دې کوسۍ نه یم ناست پوی بشیلا پوی نه یې نادانې اسې شاګلې په مګرانې اوس د چوټې وخت دی نور به دې سبا پوهې کړم راځه چې ځو ښه نو اسې ښه ځه ځه منم دې په ایمان دا را ته هغه توتنې وې یا الله شکر دی چې دغه بلانې دې زموږ سکول خلاص کړه جویا هغه څنګه توتنې راته ویل که نه چې سر کاکا جي د سکول په تماشي ګرد کړو یا الله شکر دی چې شاګلې هم د سکول نه خلاص شو اوس به له خیر سره بیا مې خوته کښېني دا ټول زما ازار دی چې زه یې په سکول کښې نه برتي کولم ته ما پلار سکول خرڅ کړو دا څنګه کېدی شي تر څو چې زما کل وي که نه په تا کښې مکل شته وای مورې ته دې ولې نه پرېږده خبرې ته وایه ستا کل څه وایو زما کل دا وایي که نه چې زما سر کاکا جي چې سکول خرڅ کړو که نه نو هغه ډینګور د لاسه خرڅ کړو ولې ډینګور یې په ټولو سکول باندې قبضه کړې وه ما خو ویل چې هماغه شان بړینګای خو نه خبره یې د منلو ده زه خو دې کور ته ډېر په یاره راغلم خو زه ښه شو چې اینګور مې پلار کره تللې ده قدم را وایه ولې ده توتني پلاره یاره چې اوس راته د توتني نوم واخلې که نه اوس زما سر دروند شي قدم را وایه چې اینګور د سکول نه خوښه نو زما سر سپک شو یاره هسې یو خبره ته کوم ته خو ډېر پار کې یاره ویم ډېره مې یادېږي زه دروغجنه دروغجن یم که نه زمونږ د سکول په ونه کښې یو مرغۍ ناسته وه که نه نو ډېر ډېر مې ورته کتلې اوس هغه مرغۍ شته نه پیشو تختو ده از اون پدی مالا که دومنه غطه پیشو نیشتا چه داو تخته صدوی؟ ماری پا گپم نپویگی مالا سر گپ لگوی ما چه لگو خاندی قدم روانی خانده دی تو ولا نرولاتا تلی تو نشتی آگه؟ نزک خومی آگه بدی شی کنا داسه کارو که او سر مالی رو یو پیاله چای پخی که داسه مزیدان خوندی چه دا مزغمی لگنورم کارو که قدم روانی پخوم در ته شابه شابه زه خو ډېرې نورم مرغړه کړم نه اوس پسه کېږي دغه ګټې زه یم دنه لاړو او که نه مورې تماس ډېر بد سړی دی پلار یې مراله په پولیسو نیو اوس پسه کوو نه پلار دې کمه کلو هغه ته چا ویل چې سکول ته ورځه بس دغه مخامخ روبدار دې دی نور خو ما ته معلوم دی مورې توتنې ته وایي د کوره ووځه خپله ګټه او خپله خوره څه به کېږي دا خو ګټه هم نشته خیر به شي خو چې پلار دې د حوالات نه راشي زه به ور سره سله وکړم ګورم چې هغه څه وایي خاموش ګوره شاګولیا او مثانو صاحبانو تاسو ښه په خولو غوږونو باندې واورئ چې د دې سکول او بیا زما د دې آفیس سعادات دې ځوانې مو نصیب شه بله پرېږده تماسې ته په خدای ځواکې ډېره موده پس مې د زړه د خلاص او خاندل
مثال صلیبان جی سر تاسو کلاس تا آسر نو بیا زئی زوانه مناسب شخ پلو پلو کلاسونو تا تاباسیه ولی شاگولیا ما دا خبره کوله کنه چې ما ویل کنه چې دا کورسره ته لکه پری دا کنه چې لکه د پاری چخ په کلکتور را توشم کینه دتا کینه پارام یو د چې څوک په کورسه باندې کینی کنه نو ځواني نصیب شه بیا چې ته پری دینه دا دماغ له کولو کا څه ځه شکول ماجی کې ما مالک ځان پی کا په خبره دا چې اخر د پنځه تو میخو مالک پاتې شوم څنګه په نه داوي او بالکل هم داوي نه کومه قدم راواله قدم خو نه درخلم خپل می خوګ دا او بل دا چې دا سکول اوس زما رستا نه دی څه څه په سټام پیپر دی راته لیکل کړی دی ګوتې دی راته لګولې دی او دا غې نه پس دام په کې لیکلې دی چې ما د دې سکول نغدې پیسې ورکړې دي یا ځکه سړیتوب ځکه ګورې زما خیال دی جوړي هغه مشرانو چې کوم متل ویلی دی که نه دی مکمل ما د پاره ویلی دی چې د باران نه پټېدم او د ناوې لاندې مې شپه شوه بس غلی کښېنه زه ورشه ورشاګېر ته ځان ورسوه مړه تو د دې سکول میخین نه یې زما د دې سکول څوکیدار یې څه یا لکه سلنه ته نېغ نېغ ګورې ه تو ښځه دواړه واورئ که زما په دې کور کښې اوسېدل غواړې نو د کور کارونه به کوئ تو تنیا ته به ګټې راوړې به اله به خورې او نو مورې د سکول کینټین خو را باندې پلار بند کړو نو سخر کاکه جي ته دې ووایه که نه چې کینټین ده ته وباسي دا انګور خو ما د سترګو تور ګڼله خو ما ته په سترګو کښې پرېوته ای څه شوه هغه نشه دی تو تنیا زه ستاره مور یو خبره هم اورېدل نه غواړم وایي زما بېګ را واخله چې مونږ ګرېدو چې پلار مې حوالات نه را شي نو بیا به ګورو ټیک ده نیکم توبه چې بیا به سر تېزي نه کوم هغه دی زوم دې م راغی او لور دې م ور سره ده دی دې په خیر ده تاسو کله رالی بس تاسو لږ سر وړاندې راغلم ډیډي مونږ مرغۍ خواښې د کورو را وشړلو ډیډي ور شو په رڼا ورځو تر اسمان ستورو ښایې چې پته ورته ولګېږي چې زه د غمبیل لور یم ما لې په رڼا ورځ ستوري وخول زما توبه ده دا څه وایې ډیډي ای خو تاسو نه یېرېږي لورې اوس تېنه زه یېرېږم لاړه شه او د خواښې سره خدمت کوه سړی وکړه تودې هماغه دې کور دی ما به ورته وړاندې ویل خو دې په پوزه باندې مچ قدرې نه پرېښودو ډیډي زه به زه یې خدمت کوم دا نه شي کېدی لورې لور د پلار په کور ښه نه ښکاري هماغه دې کور دی لاړه شه ګوره زما مور او پلار دومره بد نه دي هغې دا د اتم پاس دا تکبر دی دی دا یې دماغو نه اخوا کړه پاسه چې کور ته ځو هلته ټیک ته نه و چې څنګه ستاسو خوښوي کښېنه د غرمې روټۍ به وخورې مازدیګر صاحب اوس کښې بیا به زه پاړم تا دې څوکوی ویم رښتیا ویم که نه ویم په چالاکۍ رانه تاماشي سکول ونیو قدم د حواله اوس به څه کېږي خو راپورټ پې وکړه که نه راپورټ پې څنګه وکړم د سکول کاغذونه تاماشي څه نه دي راپورټ پې څنګه وکړم قدم د حواله چې ما منې کولې چې پیو کښې اوبه مه ګډوه خو تا به را ته وی چې نورم پکښې اوبه واچوه خدایه پاکه نو د سکول سره د پایو څه تعلق دی تعلق شته که نه همدغه خو در نه لاړې داسې خو پکېدل نو اوس خو نپای شته ن اوبه یا الله دا ما سره سوسو پروردګاره د پنځیستو میخو مالک د څوکیدارۍ ته کېنولو ای یو کار کومه څه کار رامبیل پسې ورځم او هغه ته ویم چې راشه په دې تاماشي باندې لګې سرې سترګې را وباسه کېدای شي سکول را ته پرېږدي قدم راواله مشکله ده چې در سره لاړ شي ولې ولې ور سره نه ځي ولې ما هغه توتنې او انګور دواړه د کوره وشړلې ای ته خو دې دي خر ککه نو ما سره سلا نه کوې د کور نه دي شړلې دي اوس به څه کوو ګوروبا ګوروبا د انګور د نه دی راغلې کور ته نه څومره بیا او د رامبیل د یرې نه به سکول ته نه ځم د خیره سره خو ای زما پیسه نو ای تا شړلې سما نه دي شړلې ته پوه شه او د رامبیل دي ډسې دا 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 ته پیسه خدایه چولای کښې مې خیر واچې تا ما څه وکړل سر مونږ څه ویل غواړو ځوانۍ مناسب شه زر زر وایي چې سم ویل غواړئ سر اورېدلې م دی چې دا سکول ستاسو شو نو ستاسو څه شک نو سر هغه شاګول صاحب به په ګېټ کښې وي ځواني دې نصیب شه دا سکول دی که نه دلته د تعلیم په بنیاد باندې سړي له عهده ورکړی کېږي
او سر مونږ بسکو فی الحال اسکول لگ خساره کې دی نو ودونه وشو که نه په دې ډېر زیاته خرچه وشوه نو ډېرې نه خو یو ۸۰۰۰۰ روپۍ به زه ستاسو تنخواګانو کې فی الحال کټ کوم سر چې تنخواګانې یو ځل زیاتې شي نو بیا کمیږي څنګه دا سرکاري اسکول نه دی که نه جی دا خو پرایویټ اسکول دی په فیسونو باندې ټول کار روان دی چې کله خساره پوره شي نو خیر دی زه به ستاسو تنخواګانې دوباره سیوا کړم تاسو اوس خپل خپل کلاس ته ځئ پلیز ما خو درته وړاندې ویلو راځئ چې دا سکول پرېږدو او د نرالله سکول ته لاړ شو خو تاسو د چا منئ ځه د نرالله سکول کم دی اخو شاربو صاحب د تاماسه چلاکۍ ختم نه کوسو نو اوس به څه کېږي ټوله پرایویټ سکولونو کې هم دومره تنخواګانې ورکوي او کېدای شي چې دې نه هم کمي ګنې نو فی الحال هم دلته پاتې شو اورېدلې دې نه دي چې مرګ راشي نو تبې ته به غاړې ږدي سر مې نه سپکېږي سر مې نور هم دروند شو هغه زویل وینګور هم رانه لاړل نه که ما دوی شړل نو دوی رانه ولې تلل ځم چې هغه دواړه راوړم ولاړ شکر دې خدایا شکر دې چې زما وینګور رانه په خیر راغلې مورې دې شو هېچر یم نه مورې ما ته خو اوس پته ولګېدله چې ته د زړه نه څومره ښې مورې د نن نه پس به ته کړکې ناستې او زه به ټول د کور کارونه کوم مورې ما تاسو سره ډېر بد وکړل هم تا سره هم کاکاجي سره لورې ستا کاکاجي ډېر ماسوم دی هغه تا نه قلم ګیله نه ده کړې ما دې خودې وي که ما به شړلي مرغۍ شړلې ده څه خبره خو وکړه خبره خو چې زه اورم کنه چې تاسو اول زما خبره خو وایې کنه په ایمان چې ګورې دا چای رانه تویږي ته خبره غواړه ګوره چې زما خبره وایې کنه تماشه به راباندې نه وباسې ګورې د درد نه دې سخت یادېږم تیږده ویم ټیک پکنه چې خو هغه شکر دې چې تازه خبره ومنله ویم لا دې ګور په چې په زفه خپل ورشم زه به دا سکول پرېږدم او ول به شم مینه ځالي به وچو کوم چې خیر دې بچې مه خفه کېږه بیا به راوځم خیر دې ورن تا سره ما په وختو نه راغلې ول کی تاسو ما ډیر ځای ته کړی یو پیدا چې موږ کوو دا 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 خدای دې مات په ما خدای ښه وي دا وې دا ما خدای پولیس او دوه ډبه څه وایي چې مړه ګټه کې جوړه کړې ده وي راځي چې مجي راځي جی راځي ځواني دې نصیب شه دا تا چای په خوله کې غټه غوخه ګوره تاماسا څه دی وی دغه غلطي ده نو شو چې دغه پیسې پس شي به دوباره داسې غلطي ونه کېږي نه د سکول نه به مې وستې نو ما ژته نه غواړم کنه جی زه خو مافي غواړم جی ډکې ته دوه پیالې لاس ته ولې رپي دا داخلي جی دا چنک کې څه چل دی خدای خبر کسه چل دی زما لاس رپي بس جی لاس شم جی تا ته ما ووي چې ته ځه نه جی نه دا با خبرې چا سره کولې دا رامبیلې راغلي و که نه جی نو زه چې ویېرېدم که نه چې ویېرېدم چې هغه ښه وه بس هغه رانه په خپله مافي غوښته زما د اجازته بغیر تا د رامبیلې سره خبرې وکړي مسخره غلطي نه شوې ده که نه جی غلطي مې کړې دوباره داسې غلطي ما تا ته ویلو نه منم وځه وځه ما برخاست کړې خیر ده که نه جی هر څه رانه لاړه جي بس پرې مې ده که نه وځه که نه خیر ده که نه جی وځه راته وایم ودرېږه راواپس شه تا ما خلې جوړ بچ شومه که نه نوکرۍ نه خو جي برخاست نه کړم که نه دې خوا راشه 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 درته وایمه کېنه په دې پورسه سجي کېنه درته په دې پورسه درته څه کېنه درته څه کېنه کېنه کاره کېنه کاره لږ بانچک بانچک وکړه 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 بس جی بس بس ما یې میخین صاحب ځواني نصیب شه دا یو پیالې چې به تاسو څښئ ولې جی ولې ولې او دا پیالې چې به زه څښم دا تاسو
سوالی پرنسپل سیب پرنسپل سیب نکنه جی تا ما سیرا تا وایا دا میتال سزا در کوله جی ای ما لخوری پا پتو سترگو داستان پیپر راکو کنه و گوری بیا دا سیو نکی نو مطلب دا چی دا گپو جی دا گپو وی دا پینزیش تو میخو مالک نی پاتی شد او گپم نو پا ایمان سی گپم نو یرا چی دوست وی کنه نفتا هون چی دوستی زوانی دی نصیب شا قدم الهوالا یا اللہ اللہ گڑی رنو کری و دنر اللہ داغینم لارو پلاشو اول داری پکت کی را تفروتتے یا لکا نر اللہ بازا چلتا کار روزدارو کار موری موری ویم دفتره نشه غلالا کشتا چه سو بولان دفتره نشه نیدلی ما تا دکار روزدار ما گوری وی رشتیا وی دا کنا وش زن لکار روزگار بودنی چولی خرسوا سسرا زما گوندی که تا زن بود چولی خرسی وستان زوانان چولی خرسی او ده حقو علالو کور تا روری ستا بشان تیار پاره نیخا ویم ده تایم خده چبا تا بطا خبر خدا تر نده کنی برینگا ویم زی او کنه زی ویم زن لکه تا تا کار روزگارو کا ویم موری موری ویم زن نلارما او ترقی بنرازم چی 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 سو چوکی شوی نیم شمشولو ری دا تور کسو زما دے زما دا ما دیر نیاد بلوی کرے دے تماشا حکم کوا میخین سیب یرا چی دا میخین را توی کنا او دا سیب و سر او لگی یرا پووی نرا که زیاده چی قدم را وای زوانی دی نصیب شا زما توبه بیا برا تا میخین سیب نویم وی توبه دی ولی ویستا او میخین برا تا ولی نوی نو چې داسې په یو ځل وینا تا کې پاو وینه سیوا کېږي نو میاشت پس خو به تا نه دیو جوړي او په ایمان السلام علیکم سر وعلیکم السلام ستړي مشئ سر مبارک هم شه بیا سکول ستاسو شو ځوانۍ مناسب شه کېنئ کېنئ خو دا راته ووایه چې تشریف هم څنګه راوړو سر امتحانونه رانږدې شو تیاری کول غواړي میرخین صاحب بیا خو ستا پنځه واړه ګوتې په غوړو کې شو مله تماشیا خو د ګټې عمده ورځې دي که نه بیا څه خواستیم خدمت وه بیا به در سره شو که ښې قدم را وایه ځوانۍ نصیب شه اورېدلي مې دي چې کینټین دې بیا پرانیستو او سموسه یې د پنځو نه ډایرکټ په لس کړه مله نو ګراني ده که نه هغه ستا خبره چې څوک یې تپوس کوي نو خبره دا ده که نه نسام یو خبره ته کومه تر نن نه پس چې کوم ځای کوله ما ټول واک اختیار اوم تاماس له ورکو د امتحانونو نه پس به د خیره سره ګلاکه یې خیر تاماسه که نه نو د والدینو اومه بیا کوکه خیر دي ته ځوانۍ د چینجو خوراک نو ما هغه میخین وختې که نه د والدینو اومه نه یومې والدین پوه شوې لورې څه پاسه دا به زه وکړم نورې دا زما کار دی او ستاسو هسې هم سر دروند دی نه بچی اوس مې سر سپک شو یا الله شکر دی پروردګاره دا د سوې نمه پروردګاره انګولي چې په کور کې مې په کار وي دي کوم دا زړه مې ډېر خوشحاله شو قدم را وایه کاکا جی په خیر راځي ویې چې بچې ویې چې ویما ګینې مې ټولې ختمې شوې او دا چې څنګه کنه که سکول ته راځي کنه راځه د سکول هغه کورس سره سنبال کا قدم دا وایه نه کاکا جی اوس به زه کور سنبالم او مور مې کور کې یوازې وي سکول ستاسو کار دی نو اوس دام ستا کار دی چې ما دپاره ښه مزېداره چای پخه کړي قدم را وایه ښه کاکا جی دی لاړ اخ په ان شاءالله مبارک شه مزهی مبارک شه خدای دې ډېره ښه انګور درکړې ده قدم را وایه شکر دی خدایا شکر دی ځوانۍ مناسب شه مسانو صاحبانو تاسو اسانی اسانی پرچې دې زله جوړ کړي چې واړه لک په خو نمبر و پاس شي یا لکه لګی خبرې کوي ما نه پوهې اوس ما په دې پوهېږه چې دې شتریف څه د پاره وړې خیر خو دی که نه قدم را وایه سر سر موږ دې له راغلي وو چې امتحانونه رانږدې دي او تیاری ورته کول غواړي د تیاری خو ضروري دی خو تاسو به دا واړه پوهېږي د خیره که نه چې دوکان هم پرانیستو که نه د خیره د سموسو د پایو او ورسره د پینسلو او د کتابونو ټیک ده سر اوس به موږ لاړ شو نو خامخا به ځې نو څه کړې ولېږي شپه کوي څه خو ځي که نه ځئ د مخې مو رڼا ځئ د مخې مو رڼا ځئ ځواني نصیب شه نو پس خبره کو نو ما دا خبره تاسو خو لکه یم السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام زما خیر جوړ ماشوم داخله وی نو
یا ساتھی جا خیر ساکا چنم پر اسکول کی سوک ماشوم داخلی کن انشاءاللہ تعالی دم روپے او سموسے و پیو خریدا چی بس مڑا میش کے بس دی پالوان جوڑ کی تے دی اسکول مالک او پرنسپل سوک تے نظر کمزوری دی نظر بیخی کمزوری دی میخین میخین سیب میخین میخین دا میخین دا پکے ز شیر او دا میخین نم نپی جنے پوی کالا کتی بوس پوی کا زوانی دی نصیب شاہ دے دے پینزے وشتو میں خمالکم پاتے شوے دے او شاگاف ہم نہ دے او دا دی کلی دا وڑو دا خم مستقبل دا پارا دا گا پینزیش میں خی خرسے کرے او دا سکولی پرانستو پرنسپل سے ستاس ایڈوکیشن سمرہ دے دیر غٹ دے پشتا دے پکی سموسی پکی دے چاکیانی پکی ملانی گی ستو خی گی مرا خبر او تر کون کنا میں خین سے وستاس تعلیم تا پوس کئی کی دا کستاس تعلیم سمرہ دے نو خو کمکل دی کنا مکمل کمکل دی کنا پرنسپلی سپا تعلیم خو ندا د سکول مو رجسٹر کرے دے بالکل د مشومان بیل رجسٹر دے میسانو بیل رجسٹر دے د سلی د خاتو بیل رجسٹر دے د تن خاگانو بیل رجسٹر دے پریس پوی پوی کم کنا مالا مون د ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نہ راغلی یو د سکول رجسٹر نہ دے خپل بچا ایم جوڑا کری دا د سکول پنومم دکان کولو کڑے دی پرنسپل بی تعلیم استادان بی تعلیم سمرا دوام جوڑا کری دا یاد کا یاد کا ما سر بگولی گرمی گرمی خبر نہ کی د پار سے پوی گم سب شوم خونه پتام پویم پری خوال دی ز پویم استاد خیال دی چې ما په سکول کې دغه و استادان دی اعلی تعلیم افتا استادان دی اتم فل دی څنګه په نه کدم راوازه او ځای او ځای کد او ځای اوکی سمانا او یاد کا تاسو نه پیژنم ته ما سره چلو کې ما سره چې نو دا کی سیمې سي کې ز سم شوم خونیم د پتا پویم دا ټول چلو تا جوړ کړی کدم و تا زوانی دین وای وای نو زتا تو سوی منو لکه دا شر روانه 260 غنم دی وال په یو مخ چاته وار نه کی دا ما نور علی غری نه زفی جنم دا ما د ټیک اصلي ایجوکیشن والا ښکارې دا بس وی کتم نه وای ام پلاس سره خبر وکړه ها نه نه رولې سکول کې بړتی ک وای ټیم واغشته وای خدایا شاګر نه ډیر عمر ورکی او مرغې مرغې خوشاله خوشاله کی امين و مورې مورې و موږ کوو ګم زو په سر کې مکنه خو ته به کې وای زیا ارڅ چې دی خو چې نو کری وی په خپل سکول کې هټو لاري موري جوړا کړلا او سکول نه جوړ نشو نو کری خو ضروري ده کنه و موري موري و هم که خیر ته چې لوی افسر شې مکنه ګوره بیا به می ګوره رو منی وای ته اوس په مور باندې رو بونه چې موري ده خبره پرې ده سبا سکول ته ورشي ها ګوره نه لولا نن دا ته زکه څنګه ویم کنه چې مور دا سره راغلی ها تاسو دواړه زبرتې کوم دن دواړه ما یو شتی چې ما ته با سخر کاکا نه وي ما ته با میخین سی وي قدم راواله نو سخر کاکا جی وی نو سکو گو دا کنا نری چا میخین سی زخو لیا افسر شم کنا نو خو زوم می کنا نو غط افسر می زکو لگویی چی زومگی می زومگی تو با جاسه کارو که چی نوی مشک می دلاغشتی دی ابا غالی توا چی او دو سکول که چی سمرا چاته و منگی دی کنا اول باغا جا که چه کم خالی خالی تش پراتی دی بیا با داسه کارو که تول سکول بچان کهو که داره تول بچان کهو که جارو بوالی او بیا با صفحیو که قدم راوالی خواه شاگول رو را او زبا سبو ما ستا دیوتی دادا کنا چه نیمه چوتی چی ما شومان ده کم رون روزی کنا تا با تا پیخی که ناغی بخان دی قدم راوالی دا لسشو بچه دسته دیو که امداغا شیره کنا بس قدم راوالی او پخې جو تکړه چې پلون راغلی وای او ما غلې کړه ما نه تاسو زمانه بغې د چای او تلې وکړه نن به انا بغې د چای ونې دي کتم راوال پرنسپل سیټ نن به تاسو موږ میل مای خو دې دې زته کته دوم نه عزت ما لا کوي کتم راوال ته چوسه ته چوسه غیر کولی طریقې سره دې د سکول سره په څیر په څیر ګټور لپاره پلانسته دې د سکول نه دکان دې لہذا زد اداری پا حکم دے سکول بندوم اسی چو سے دا مزید کاروائی دا پارا دا غصی بے تعلیم پرنسپل تاسو بوزی خجم تاماسی ادا نمی بوزی سرطان کوا کدام راو آگا زسو کم بس خدای دوست آغا دے خیستکا آل در زوانی نصیب شکم دیتا چی دی بوزی آمین تاسو شاگل لالا دا غصا بوما بس دا خیر سکول بند شنو بس تاسو دا چی کارو کچی مولو زوی بس یو بس مخامخ کینی و پیخی کوی قدم راوال نو زوانی نصیب شو سخوا تا میخین سیب هم نشم مهلی به میخین سیب خود سر دا پینزیش تو میخو بو یولو کنه ستا دا ناس ها مخ کچا